درنو لدون کو په سلامونو مو هرکلای کوم تاسو له شمشاد څخه تاود باسونه ګوري ارګوای چې طالبانو تاوتریخوالی زیات کړي دغه دلیل امریکای سره سیاسي ژمنه ماته کړي وای چې مونږ څلور زرو څلور سوه طالب بندیان د دې لپاره خوشي کړل چې دوی جګړې نه لاس واخلي خو برعکس طالبانو تاوتریخوالی زیات کړی همداراز ارګ زیاتوي چې افغانان او نړیواله ټولنه طالبان ملامتوي او د دوی هر قدم تر څار لاندې د زربین له لارې لري همداراز په قطر کې بیا د طالبانو سیاسي دفتر وایي چې د سولې موجوده ستونزو لامل خپله افغان حکومت ده که چیرې افغان حکومت ستونزې ونه لټوي نن به د بین الافغاني خبرونه څو میاشتې تېرې وي او حتی تر دې چې اوربند به هم سوی و خو نن چې کومې ستونزې رامنځته سوي د دې ټولو ملامتي پر افغان حکومت پورې اړه لري بلخوا د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف وایي چې تر هغه وخته پورې چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د بندیانو مشکل نه یې حل سوی ناستې او خبرې چې هر چیرې کېږي دا معنا نه لري او نه کوم ځای نیسي موږ هم تر هغه وخته پورې چې دغه ستونزه نه یې حل سوي ناستې نه کوو د افغان سولې په تړاو د نن شپې بحث مو سوله ده د سولې وروستي پرمختګونو باندې بحث کوو په پروګرام کې راسره دوه تنه قدرمند میلمانه دي هر یو لیکوال او ژورنالیست ښاغلی وحیدالله غازی خیل او په سویډن کې د وطن ګوند تفاهم او انسجام کمیټې مرستیال ښاغلی محمد خان اندړ تاسو ښه راغلاست وایم پخیر راغلاست پروګرام ته اندړ صاحب پیل له تاسو نه کوو افغان حکومت وایي چې طالبان نه باید په تاوتریخوالي زیاتوالي باندې موجوده فرصت د سولې له لاسه ورکړي او طالبان بیا پر افغان حکومت د دې غږ کوي چې تاسو نه باید دغه فرصت له لاسه ورکړئ کوم یو درست دی په دغه برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم ښاغلی علیزی صاحب تاسو ته او ستاسو قدرمن میلمه غازی خیل صاحب ته د تاسو شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو او د افغانستان درانه ولس ته خپلې سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم وعلیکم ګورئ علیزی صاحب د افغان دولت کومې ژمنې چې د بین الافغاني سولې لپاره باید آماده شي هغه یو لویه لاسته راوړنه هغه دا ده چې پنځه زره بندیان یا څلور نیم زره بندیان دا کم تعداد نه ده چې دا یې خوشې کړل په داسې حال کې چې د طالب له لورې هېڅ نه او شین چراغ یا زموږ بندیان نه دي خوشې شوي که څه هم هغه بندیان ټول سربازان نه دي عادي افغانان مې ولیدي ساتلي دي خو هماغه هم تر اوسه پورې نه دي را خوشې کړي دا په دې معنی چې افغان دولت ډېر هلې ځلې کوي یا د ورکم په هکله یې خپل دریځ ښکاره کړی ده متاسفانه چې طالبان بیا هم د پردیو په خوله باندې خپل حملو ته شدت ورکړی اندر صاحب طالبان وایي چې پنځه زره کسانو لیست تفاهم سوی له امریکې سره باید دوی په دغه لیست باندې مشکل ایجاد نه کړي ټول خوشي کړي او موږ هم د افغان حکومت له لورې چې زر تنه بندیان باید خوشي کړو ډېر هم خوشي کړي چې تقریبا له اووه سوه نه زیات دي په هغه کې هم ټول هغه بندیان دي چې یا په اردو کې وي یا امنیت او یا هم پولیس دي مهرباني زه به یو نوی خبر وکړم هغه دا ده چې د طالبانو بندیان د افغان دولت سره شاوخوا دیارلس زره تنه دي یوازې پنځه زره تنه نه دا معلومات موږ ترلاسه کړی ده او طالبان کولی شي د هر یو افغان طالب چې د افغانستان په هرې سیمې پورې اړه ولري دوی خپل وړاندیز وکړي افغان دولت دې ته آماده ده چمتو ده چې د بین الافغاني د سولې د پرانیستلو لپاره دغه بندیان خوشي کړي خو که چیرې د اجنبیانو یا هغه ځینې څلور سوه دوه نوي دي که څه به دا پنځه سوه طالبان چې خارجیان دي هغه لکه څنګه تاسو ویلې ضمیروف هم خپله مداخله کړې ده ضمیروف حتماً هلته دي چې او په دې باندې اندر صاحب بحث کوو په خپله وخت باندې خو اوس د دغه مشکل موضوع ده چې طالبان وایي چې حکومت فرصت له لاسه ورکوي حکومت وایي چې طالبان فرصت له لاسه ورکوي اوس کوم یو دغه فرصت له لاسه ورکوي دا فرصت به طالبان د لاسه ورکړي ځکه چې په امریکا کې انتخابات دوه میاشتې وروسته سرته رسېږي او دوی به دغه چانس چې د اوسني رژیم د امریکا دوی سره تړونونه کړي دي او د افغانستان دولت هم ورته ژوند ده دا به زه باور لرم چې د لاسه به یې ورکړي او طالبان ډېرې حملې ته شدت ورکړی ده دا په دې معنی چې دوی ژمن نه دي د خپل اغه کوم قراردادونه یا کوم پروتوکولونه چې څه دي دا زه باور لرم چې امریکا سره به مات
ځکه دوی په خپله خوله نه دي، دوی د بل چا په خوله د بل چا په قومنده باندې دغه جګړه مختبیي او غواړي چې د سولې بین الاقوامي دغه ناسته هم دوی شنډه کړي. بل چا قومنده یعنی څوک اندر صاحب کې څه واضح سي؟ بل چا قومنده موږ دغه خلکو نه یو چې همیشه ووایي چې همسایګان دا نور په واضح توګه ویل شي چې ایسای د پاکستان ترکمنځ لاندې دي او ایسای خپل پلانونه لري، خپلې پروژې لري. تاسو شاید په دې وروستیو ورځو کې لیدلي چې هغوی نور کارونه هم په مخ دي. اما طالب مشر امیر خان متقی وایي چې دا د په موږ ثابت سي چې په دغه دومره وخت کې پاکستان زموږ شاته ولاړ یا موږ د پاکستان په ادرس باندې راسو. دا بې ځایه خبرې دي، هیڅ کله دا بې ځای نه دي. د طالبانو شورا په کوټه کې ده او د طالبانو هر قدم د هغوی د ایسای د خوا نه څارل کېږي او حتی هغه افغان پاک نفسه طالبان چې غواړي د سولې دغه ناستې ته چمتو سي او یا څه نظر وکوي هغه دوی په شکل د اشکالو له منځه وړي، ترور کوي چې موږ تاسو ډېرې لیدلي دي. دا نو د ایسا هغه لوبه ده چې دا څلوېښت کاله یې د موږ سره. اما امیر خان متقی په خپلو خبرو کې په یوه ویډیو کې وایي چې زیاتره دا تورونه لګوي چې موږ شاته پاکستان ولاړه ده، اما دا وایي بې ځایه د ثبوت نشته. دا د هجرت موضوع ده، ټول مشران د هجرت په وخت کې بهر ته تللي دي، موږ مشران هم په هغه وخت کې هلته تللي دي، اما دا په دې معنا نه دي چې موږ تر شا هغوی دي یا موږ خپلواکي نه لرو. داسې چې ده، نو دا پرون او تېر ورځ په کونړ باندې ډېر راکټونه راغلي دي. دوی چې د پاکستان د واک لاندې نه دي، مهرباني دي وکړي زموږ له کوتو سره یو ځای د اجنبیانو یا د پاکستان په ضد وجنګېږي. دوی هېڅ نوی کومه اعلامیه او یا هم خپل کوم خوځښت نه دی ښودلی. دا هڅې یو سیاسي پالیتیکانې دي په کار اچوي چې دوه وخت لري د افغان ولس اوس ټول په دې باندې پوهېږي او مخکې هم پوهېدل چې طالبان یعنی څه. طالبان یعنی د پاکستان هغه اردو ده چې ډېر په کم اصرف بېرته د خپل وطن په ضد باندې کاروي. له دې نه موږ هېڅوک سترګې نه شو پټولی. په پای کې د دغه برخې یعنی طالبان ژمنتیا سولې ته نه لري، افغان حکومت یې لري، همدغسې ده؟ بالکل. افغان حکومت د افغانانو یو منتخب دولت ده او دا دولت غواړي چې ژر تر موږ اما په عملي توګه سره ګامونه وینو، کارونه وینو. دا یو حکومت ده چې غواړي د افغانستان آینده او راتلونکی. ډېره مننه کوم، بېرته راګرځو تاسو ته اندر صاحب. غزخیل صاحب، څوک فرصت له لاسه ورکوي؟ طالبان د تاوتریخوالي په زیاتوالي او که حکومت د خنډونو په ایجادولو؟ د لوی خدای په نامه ډېره مننه. ملت اصل کې فرصت د لاسه ورکوي او ملت زیان ویني. ښاغلی غني زیان نه ویني. طالبان اتلس کاله جنګ کړی دی او دیارلس میاشتې نور هم انتظار کولی شي او جنګ کوي لګیا دي، مګر ملت چې استازیتوب یې د افغانستان حکومت کوي، متاسفانه چې فساد تاسو وګورئ په کوم حد کې ده، حکومت ولی په کوم حد کې ده، دوی غواړي نشي کولای دغه بندیان خوشي نه کړي. خوشي به کی ولی وخت وژني، ځنډ راولي او چنی وهي او امتیاز طلبي کوي. مګر دا دې هیره نه کړي چې امریکا له طالبانو سره توافق کړی ده، امریکا به وځي له افغانستان نه، ناټو به له افغانستان څخه وځي، نو بیا به خدای نخواسته کورنۍ جنګ په افغانستان. دلته د طالبانو د سیاسي دفتر یو غړی وایي چې موږ د جګړې لپاره انګیزه لرو، حتی نوبت دې ته نه رسیږي چې زموږ هغه کسان چې ځان ته چاودنه ورکوي دوی ته په کلو باندې نوبت نه رسیږي، اما حکومت د جګړې لپاره انګیزه نه لري. دا په څه معنا؟ دواړه خوا ته مسلمانان دي. دا هغوی دا خو دا ده چې دلته زموږ ملک اشغال شوی دی، طالبان په دې عقیده دي او انګیزه یې همدا ده. او دا حکومت نو څه ورته وایي؟ طالب خو مسلمان دی، دوی څه انګیزه لري؟ یعنی دوی خوشحاله دي چې باید جګړه مخ ته ولاړ شي یا دوام پیدا کړي، ځکه چې نوبت نشته هلته چې څوک غواړي ځان ته چاودنه ورکړي، هغوی په نوبت ولاړ دي. په تیرو اتلسو کلو کې طالب نابود نه شو، طالب لا قوي شو. او طالب هم نشو کولی چې حکومت ته سقوط ورکړي، امریکا ته ماتې ورکړي. ولې ډېر طالب قوي شوی دی، مات شوی نه دی. په داسې حال کې چې توپ ټانک بمبار حکومت لري، امریکایی لري، ناټوی لري، مګر متاسفانه چې طالب مشران نه وژل کېږي، اما هغه څوک چې په صفوفو کې دوی جنګیږي هغوی ضرر ویني. دغه څه پیغام ورکوي چې زموږ صفوف انګیزه لري، دوی جګړه کوي؟ رهبران همیشه په جنګ کې نه وي،
او رهبر هغه دی چې خلک وردغه په سر باندې وجنګېږي. که ستاسې یاد د ملا محمد عمر په نامه باندې خلکو ځانمرګي کول، د کې دا د رهبرۍ کفایت و. دا چې ښه وکړه بدو زه طالب نه یم، زه دغه جګړې ته خوشحاله دي. د دې تحلیل نه داسې معلومېږي هغوی کې نظامیان په دې عقیده دي چې که امریکایان وځي موږ کولی شو د نظامي لارې دا مشکل حل کړو او په جنګ باندې کابل ونیسو. نظامیان په دې عقیده دي، کابل کې هم نظامیان په دې عقیده دي چې موږ طالبان په زور ماتولی شو. امریکا کې هم نظامیان په دې عقیده دي، ولې سیاسیون د طالبانو په دې عقیده دي چې د سولې او تفاهم له لارې باید یو جوړجاړي ته سره ورسیږو. مګر په داخل د حکومت کې اجماع نشته د سولې په اړه. دا خبرې د طالبانو د سیاسي دفتر غړی کوي. کومې خبرې؟ چې جګړې ته زموږ انګیزه جوړه ده، موږ هیڅ مشکل نه لرو. نه دا 500 بندیان چې خوښ په دې خبرې د موږ جګړه نه لري. دا چې د امریکا د دنیا یو سوپر طاقت او طالبانو ته مراجعه کوي او توافقهم ورسره کوي. پمپیو راځي هلته، نور د دنیا خارجه وزیران نازي هر ورځ د ملا برادر ته د خارجه وزیر پروتوکول ورکول کیږي. د سره د دنیا مشران ګوري، د مهاجرینو اقتصاد په ارتباط د افغانستان د دوی سره خبرې کیږي. امریکا د افغانستان تضمین د دوی نه غواړي، دوی ځان تفاتحین وایي بدون شک. یعنی د موږ ستراتیژیک دوست امریکا دی، ولې د افغانستان تضمین دوی د طالبانو نه غواړي. لیوی خو ولس ضرر ګوري په جګړه کې یا دغه فرصت له لاسه ورکوي. له بلې خوا دوی وایي چې موږ فریمانه جنګیالي لرو، په کلو دوی ته نوبت نه رسیږي. دا یعنی ولس د دوی سره ولاړ ده په جګړه کې. ولس نه له حکومت سره ده، نه له طالب سره ده. بیکاره دی، اولاد لپاره، نفقې لپاره جګړې ته حاضر دی. ملي اردو کې هم که تاسو ګورئ، دوی د وطن لپاره خو نه جنګیږي او نه دلته دوی داسې مشران لري چې په دوی باندې دوی سر وکړي. فساد پکې فوق العاده زیات دی. په ډېر تعصب سره باید ویم چې په تیرو 20 کلو کې موږ په دې ونه توانېدو چې ملي اردو ته خپل افغانان تیل توزیع کړي. تر اوسه پورې امریکایان توزیع کوي. فساد په مشرانو کې فوق العاده زیات دی او معاش په وخت نه رسیږي، خوراک، تجهیزات. دا دوی فقط د دې دپاره جنګېږي، دواړه خواته، هم د طالب په صفوفو کې، هم د ملي اردو په صفوفو کې، چې اولاد لپاره نفقه پیدا کړي. دغه لپاره جنګیږي، نور نه انګیزه شته او نه داسې دغه شته چې دوی ورته وجنګیږي، ځکه دواړه خواته مسلمانان دي. اما دا ادعا چې د دوی مشران کې چې انګیزه د جګړې دپاره شته، انتحاریان هم په بې شمېره په صف ولاړ دي، دا بیا بدون له شکه دا شی شته. هغوی دا شی کړی، دا خلک یې برین واش کړی دي. خلکو ذهنونه دونه دغه کړي دي چې هغوی ځانمرګي کولی شي، ځانمرګي کوي. او زه په دې کې هم شک نه وینم چې دا واقعیت دی چې ډېر خلک به هلته متسیم وي. اما ارګ وایي چې هغه وخت اوس تیر دی چې طالبان غواړي د جګړې له لارې ګټون کوي. اوس افغانستان بدلون کړی، دوی په دغه موخې نسي رسېدلی. ښه، طبعا دوی خو من حیث حکومت باید دا خبرې وکړي، خپل مقابل لوری باید ضعیف وکړي. ولې د ځمکې واقعیتونه څه دي چې ډېره خاوره چا سره ده او ډېر حاکم څوک دی او دنیا اوس له چا ته مراجعه کړې ده او دنیا له چا سره ډېر ښه روابط لري او زموږ حکومت ولې منځوي شو، څومره خراب شو، څومره بدنام شو په دنیا کې. دغسې حکومت دومره د فحشا، دومره د اختلاس، دومره د فساد کې سونه چې دا په نړۍ کې ټولې حکومتونه لري، حتی لوی لوی قدرتونه دغه موضوعات لري. دا فکر کوم چې په ټولو کې ستنو سطحې فرق لري. دلته بیخي زیات، یعنی د ملت نه، د یو مریض نه دوی غلا کړې ده. داسې یو ملت نه چې هغه ګدایي ته ناست دی، دا هغه نه دوی غلا کړې ده. زه دا نه وایم چې په فساد به پیځ ځای، هر چیرته چې یو انسان. اما په افغانستان کې 40 کاله جګړه سي، په دغسې یو جګړه ځپلې هیواد کې مشکل نه ده چې د فتن هر څه حل سي. ښه، د خو ویلې چې زه متفکر یم، مدیریت لرم، تجربه لرم، زه د ملک اداره کولی شم. مګر متاسفانه چې د ملک ملي نهادونه ټول ونړول، سیاسي نهادونه ټول خراب کړ، د ولس باور په حکومت او په حکومتي اداراتو باندې فوق العاده خراب کړ. او اوس دغه یو وروستی چانس چې موږ ته په لاس راغلی چې منطقه، ګاونډیان، دنیا غواړي سول افغانستان کې وي، طالبان په واک کې شریکي، دا هم د دوی د دغه سی هیواد کې چې یو څوک غواړي کار وکړي په عموم کې ورسره ملاتړ نه وي. هغه هیوادونه چې رهبران او ولس یې ویښ وي هغه پرمختګ کوي. ولې دلته برعکس موږ ګورو ولس هم په هغه کچه نه ده چې ښه او بد وپیژني. ولس یې ښه پیژني خو ولس سره چاره نشته. نه داسې لوی سیاسي حزبونه شته افغانستان شموله، نه قضا مستقله ده، نه اپوزیسون قوي شته دی چې راپاڅېږي. همدا اوس که تاسې کامره وباسي بیرون لاړ شي، خپله ولسمشر اعتراف کوي چې 90% خلک د فقر لاندې ژوند کوي. ده چې واک ترلاسه کوو په هغه وخت کې 15% و. دی په خپله په یو مرکه کې په افتخار سره وایي چې زما د واکمنۍ کې په 15 کلو کې 45000 نه تر 50000 کسان پورې ژوند د لاسه ورکړی. یعنې هره ورځ 15-20 کسان دي خو مړه شوي دي. که دا تاسو تقسیم په 15 کلو باندې او هر ورځ 15 طالب مړه شي، 15 ملکیان، دا په افتخار سره دلته افغان حکومت وایي چې طالبان د تاوتریخوالي په زیاتوالي سره فرصت له لاسه ورکوي. د طالبانو دلیل دا دی چې خنډونه ایجادېږي،
ځکه حکومت فرصت له لاسه ورکوي، د کوم یو دلیل سم ده؟ د طالبانو دلیل ځکه سم ده چې توافق له امریکایانو سره شوی دی، څه بندیان خوشي شوي، 600 باید نور هم خوشي شي. که بیا طالبان خبرو ته نازرېږي، پړه به د هغوی په غاړه باندې وي. ولې اوس خو خلک د حکومت نه پوښتنه دا کوي چې هغه 400 دي چې خوشې کړه، نو هغو څه فوټبال کاو، هغو جینایي کیس نه درلود، هغو څوک وژنې نه وې کړې، هغه ولې خوشې شو؟ دا ولې نه خوشې کېږي؟ او که د دوی دلیل دا وي چې زمونږ خارجي متحدین راته وایي، نو تا ته افغان ولس رایه درکړې، ته د افغانستان د خلکو استازیتوب کې، که ته د ناټو استازیتوب. ډېره مننه کوم درنو لیدونکو، دا ملرو بېرته راګرځو. بیا هم بخیر الله درنو لیدونکو. اندر صاحب، لویه ستونزه نن چې مونږ بین الافغاني خبرو ته نه رسیږو یا هم نوربند نه کېږي، دا دی چې د بندیانو پر سر په دواړو خواوو مشکل وجود لري. افغان حکومت وایي چې 600 بندیان هغه بندیان دي چې څه یې بارني اتباع دي، څه هم په قاچاق یا جنایي او یا هم اخلاقي بندیان دي، نو په دې خاطر مونږ دغه بندیان نسو خوشي کولی. هاخوا ته هغوی وایي چې څه چې په لیست کې درته ویل سوي تفاهم سوی له امریکې سره، دا باید خوشې سي، بغیر له هغه نه مونږ بین الافغاني خبرو ته نه ځو. اوس د کوم یو هغه دریځ سم دی چې په خپل دریځ باندې باید خلک قانع کړي؟ دروند علیزی صاحب، مخکې دې چې ستاسو سوال ته جواب ورکړم، زه به له ښاغلي غادخیل صاحب نه دا هیله وکړم چې مونږ باید له خپل میډیان خپل میډیان له خپلو تلویزیونونه هغه خبرې ونه کړو چې هغه خپل دولت باندې هغه نیوکې وکړو چې هغه خلاف د پالیسي او خلاف د ولسواکۍ، خلاف د ازادۍ د بیان ده. دغسې خبرې زموږ د دښمن ژرندې ته مستقیما د ایسا ژرندې ته اوبه تویول دي، در حال کې دغه هغه وخت نه ده چې مجاهدینو حکومت درلوده او خلک دومره پازار شوي وو چې دواړه کله چې خدای ته یو بل قوت راولي او طالبان راغله. اوس موږ یو ډېر قوي حکومت په 300 کلو کې لرو چې هغه د شهیدانو په وینو باندې جوړ شوی دی، ملي اردو، د پولیسو، د ملي امنیت او د عامو خلکو دا د دوی په وینو جوړ شوی دی. ډېر نهادونه لرو، دا باید داسې په عادي خبره ورته ونه کړو چې دا سوي دي. زه د ولس مشر غني کوم خاص استازی او طرفدار نه یم، من هیڅ یو افغان د دغه سیستم نه قلوي کوم. زما د ولس مشر غني په دولتداري کې زما ځوان ورور شهید شو، د محلي پولیسو قمندانو په بغلان کې، او دوه ورونه مې د کرزي په وخت کې ډګروالان دي، کیو دي بېدلې اوس په کور راستي. مګر زه موږ شخصي منافعو ته نه ګورو، موږ د ولس منافع ته ګورو. زه نه غواړم چې بل چا ورونه شهیدان شي. اشرف غني دې آفرین دي، دغه ولس مشر چې په آزاده او په جرأت او په غیرت سره خپل ولس ته وویل چې اوس نوي تلنه غریبان یا لوږه ده په افغانستان کې، او 15 زره تنه افغانان وژل شوي. دا د افتخار خبره ده چې دغه ولس مشر لرو چې خپل ولس ته رښتیا وایي. اما غازی خیل صاحب وایي چې ولس مجبوره ده، ولس مجبوره ده نن د نفقې لپاره د دواړو خواوو په صفوفو کې کار کوي. ولس د طالبانو لخوا نه مجبوره ده، د شپې ورځي ډوډۍ په زور ترخي، ظلم پکې. آیا عدالت دا کار کړی ده؟ راځئ زه د خپلې سیمې خبرې درته کوم. داسې نه چې زه په سویډن کې ناست یم، زما ورونه په دولت کې دي ولاړ دي، زما ورور شهید شو، موږ له هر څه نه خبر یو. زما کلی بمبادېږي، زما په کور کې همدا اوس د طالبانو کمیټې پرتې دي، نه پرېږدي چې خپل کور ته لاړ شو. طالبان له خلکو نه په زور ډوډۍ خوري، وزن یې خپل افغان سرتېری حلالوي، او امریکایان په ډېر احترام سره خوشي کوي. او راځم ستاسو پوښتنې ته، دغه 600 نفره یا 500 نفره چې پاتې دي، دا ولې موږ داسې عادي نشتو؟ دې کې زموږ دولت یو دولت ته نهادونه لري، په دې باندې څېړنې کړي دي. دا ټول خارجیان دي، دا افغانان نه دي، او ډېر هغه جرمونه کړي چې هغه یې بخلو نه دي، هغه کېدای شي وروکي پاینده کړي چې دا خلک دي. ولې طالبان دا اوس غازی خیل صاحب ویلي چې دا دولت ته څوک دیکتې کوي، ورته وایي خارجیان، وایي ورته معنا دا چې امریکا وایي مې ورکوه. نه، دا اصلا ایسای پاکستان طالبان ته وایي، خپل پاکستانیان غواړي. افغان دولت هیڅکله دا کار نه کوي. اما غازی خیل صاحب ویل چې 4500 بندیان خوشي کوي، 1500 نور دي ورسره خوشي سي، که ګرام یا په لویو بریدونو لاس لري، خو هغوی هم درلود په وژنو کې. ګوري، دغه 4500 چې خوش ټول دا 4500 نور هم خوشي کوي. آیا طالبانو څه شین څراغ ودلې ده؟ هیڅ یې نه دي ښودلي. مرګ میري جات کاره سربازان زموږ نور جنازې ته نه شي رسېدای،
عام خلک وژل کېږي، خامخا جګړه د دولت خوا به وژل کېږي. دا دواړه خوا افغانان دي. دا د ټولو د ملامتیا بیرته په طالبانو ده. طالبان وایي، اندر صاحب، طالبان وایي چې که چیرې دغه موضوع مطرح وي د حکومت له لوري، نو بیا موږ هم چې کوم بندیان خوشي کړي هغه په همدغسې مسایلو زموږ خوا ته توران دي چې داسې ظلمونه کړي دي، وژنې کړي دي. نو موږ هم پروا نه لرو، ځکه چې دا سیاسي تفاهم ده. په سیاسي تفاهم کې هر څه باید خوشي شي. دا خو نو بیا سوله نه شوه. دا دوی جګړې ته ادامه ورکوي. که غواړي چې سوله وکړي او چانس لاسه افغانان ټول افغانان لاسه ونه کړي، دا د ټولو افغانانو موضوع ده. دا یوازې دولت، دولت معنا چې افغانانو دولت، دولت کوم ماشین نه ده، ولیکن طالبان دي چې والا دا تنظیم، تحریک، حرکت ورته وایي چې له بلې خوا نه را ځي او زموږ ولس وژني. دغه دولت کې دغه ولس ټول سولې ته نارې وایي، غواړي. ما مخکې مېدي چې داسې مشران لرو چې دوی به سره کښېني او دوی به سره جوړ کړي. بین الافغاني ناستې ته باید موږ ډېر ښه بې طرفه مشران وټاکو. دا د افغانانو خپل کار ده. پایکاش چې دغه خبره د طالبانو لوري مو کې یوه ورځ یوه خبره کوي او یوه ورځ بله خبره کوي. اما د طالبانو د سیاسي دفتر غړي چې لکه مخکې ما غزخیل صاحب نه همدغه پوښتنه وکړله، وایي چې دغه 15,000 د تفاهم په اساس خوشي شوي، یا ځینې حکومت وایي کله کله چې دا بیرته جنګ ته ځي. موږ اختیار ورکړی او موږ نه غواړو. موږ خپله وایي چې دوی دي موږ سره نه راځي. دا 15,000 موږ ته اصلا پروایي نه لرو او نه زموږ په جنګ باندې دوی اغیزه کولی شي. موږ بې شمېره جنګیالي لرو چې اصلا دوی ته ضرورت نه لرو. دا خبره چې هر څوک کوي دا د پاکستان خبره ده، ځکه هلته زیاتره پاکستاني اتباوې دي او چچنایي، تاجک، ازبک، همداسې د نورو هېوادو عربي هېوادو دي. دا د پاکستان خبره ده. افغانانو موږ که چېرې یو ناست سره کښېنو په قبل له افغاني ناستې نه وروسته شاید دا خوشې شي، دولت شاید ټول دا اعدام نه کړي. ولیکن ولې دومره ټینګ دي؟ ولې دا ټول پړاو د سولې په دې ونې خرابوي؟ زه دې ته حیران یم. دا شرط دی وایي حکومت نه ږدي چې دا 15,000 جنګیالي خوشي کېږي بیرته ولې جګړې ته ځي. موږ هم دا 300 نفره چې خوشي کړي اختیار مور کړی که کور ته ځي، که حکومت هر څه ورسره کوي یا بیرته په حکومت کې داخلیږي. زه بیا وایم چې د دې 3,500 طالبانو چې زه ډېر پرې خوشحاله یم، افغانان دي خوشې دي له واسکټو، لونګیو، له سپینو کالیو سره او دې لکه زمان ور خوشې کړل. د دغو لاسته راوړنو څه شي ده؟ تر اوسه دولت هېڅ شي نه شي راغلی. بیا په خپله خبره تکرار ولاړ یم. او دا د پاکستان اتباعو هلته دي، هغه مجرمین دي چې هغه هېڅکله د بخلو نه دي. هماغه هم شاید په یو بل پړاو سره په هغو نیم خبرې وشي. دوی ولې اوس په دې ونې ټینګار کوي؟ دا ټول د سولې پروسه ونې په دې ونې باید خرابه شي. دا خو چېرته چاوړ نه دي، په همدې افغانستان کښې دي. کله چې سوله راځي شاید ډېر کارونه نور هم وشي، له دې نه لوړ کارونه باید شاید. نو زه حیران په دې یم چې دغه بېرته راګرځو تاسو ته، اندر صاحب، بېرته تاسو ته راګرځو. په دې ونې ځان شریک کړی ده، ځکه دوی اتباعې دي. بېرته راګرځو تاسو ته. غزخیل صاحب ارګ وایي چې موږ 3,400 طالب بندیان د دې لپاره خوشې کړل چې دوی له جګړې لاس واخلي، برعکس دوی جګړې ته یا تاوتریخوالی زیات کړ. ښه، تا خو د دوی د طالبانو سره چې کوم توافق شوی د امریکانو، د امریکانو په خاطر یې خوشې کړه او امریکانو د دوی نه غوښتنه وکړه. تر اوسه پورې خو طالبان له حکومت سره خبرو ته نه دي ناست او نه د طالبانو په غوښتنه باندې حکومت دا کار کړی. دا مو د باور جوړونې په خاطر کړی نه؟ دا خو امریکا ورته ویلي دي او امریکا ته طالبانو لیست سپارلی. اوس خو دوی د خارجه وزیر د افغانستان ویلي چې دوی دې موږ ته بل لیست وړاندې کړي، د دې 600 کسانو بل بدیل لیست. دې نه هدف دا ده چې طالبان دا حکومت په رسمیت وپېژني او دا وخت پې تیر شي او دوی خپله غوښتنه پې ومني. نو هغوی خو دا کار ونه کړ. یو بل دا ښاغلي ته خو زه اندړ صاحب ته وایم، دوی خو هلته به چېرته کومه کمپنۍ کې کار کوي په سویډن کې. دوی کشکې دلته وایي چې له واقعیتونو خبر وای که نه، چې دا وچه ډوډۍ کې څومره غلا وشوله. یو دیوال په 600,000 باندې جوړېږي، د ساه اخیستنې ماشینونه څه شو ورک شو، او یو چپرکټ په 2,500، یو ترموس په 2. کشکې دوی دلته وایي دې ځله خبر خو جرأت د دې کړی ده چې خلکو ته واقعیت یا حقایق وایي. داسې دی ولسمشر، زه ډېر افسوس کوم او که زه د ده په ځای وای، یعنې ما به وخته استعفا کړې وای چې زه دا ملک نه شم اداره کولی. مګر دی په ډېر دغه باندې دا خبرې کوي. ګټه کوي، ځکه چې موږ به د دغه جنجالونو نه خلاص شو. موږ خو اوس دا د بین الافغاني مذاکرات چې پیلو د دې کوچنۍ موضوع په افغانستان کښې رامنځته کېږي، یا دوه کاندیدان نه سره جوړېږي، نن هم افغانان له هغه ستونزې نه ځورېږي.
که چیرته دی واک خلا را مستکی بیا به فکر نکوی چه هر څوک را پورته کیږي وای به چه واک زما دی یو شی درته وایم چې افغانان فاسد نه دي زمونږ حکومت فاسد دی خو متاسفانه مونږ په دنیا کې بدنام کړی یو او دا پته مونږ ته ځکه ښه لګي چې مونږ ته کله خارج ته سفر کوي نو هلته تا راګرځي او ستا پاسپورټ ستا ویزه چې تا لکه د اروپا ویزه ده کمه کړې ده بله مسله دا ده چې دلته کله دوی یو څه نه شي یو څوک کولی نو خو مونږ دلته جرګه لرو مرکه لرو دا اوس بین الافغاني مذاکرات ولې نه پیلوي فکر نه کوي د حکومت له نشتون نه موجوده حکومت ښه ده ښه له نه نظام نه خو بدون له شکه مونږ خو ګوره د نظام پلویان یو خو د حکومت مخالف یو حکومت فاسد دی حکومت ناکاره دی حکومت په خپله حکومت کې پاتې راغلی دی تر اوسه پورې کابینه نه ده تکمیل شوی والیان نه دي تکمیل شوی سیاسي جوړجاړی نه ده راغلی بلې خوا ته ولاړ نه سو هدف دا دی چې تاوتریخوالی زیات سو جګړه کمه نه سوله دغه دلیل ناسم دی د حکومت ښه داسې دی چې حکومت کوشش کوي چې دا مارچ کې بیا دا خبرې شروع شوې دا خبرې وځنډي تر نومبر پورې چې بیا د امریکې انتخابات شروع شي زیاتي دوی وایي چې موږ به 15 کاله حکومت کوو طالبان و یا اتلس کال هم جنګ کړی دی او دیارلس میاشتې نور هم انتظار کولی شو امریکا ته به ووایي چې توافق هم سره کړی دی څوارلس میاشتو کې تاسو وتلی دا د دوی خبرې شروع نه کړلې او مونږ بس په خپلو بیا د طالبانو دلیل چې افغان حکومت دیم قیدات نه لري چې دا 4500 بندیان چې مونږ خوشي کړي څه کیږي چیرې ځي جګړه کوي که کور کینی مونږ هم په دې باندې بندیانو ته څه نه وایي چې هر څه کوي دا سم ده اوس خو د دې وخت دی طالبانو خو پخوا د خپلو غونه خواهش کړی وم دغه بندیانو چې بې ځایه څرګندونې مه کوئ که مریضان استی تداوی وکوي او که نه تعلیم وکوي یا په کورو پاتې شي دا ډېر ښه پیغام و په هغه وخت کې مګر اوس خو د دې وخت دی چې جنګ باید ونه شي دا بندیان چې خلاصیږي دا خو باید جنګ ته لاړ شي وایي مونږ اختیار ورکړی که جګړې ته ځي د حکومت سره بېرته یو ځای کېږي که کور ته خو دا د مایوسۍ خبره ده د افغانانو دپاره چې دغه کسان بېرته جنګ ته ځي دا د ناهیلۍ خبره ده خدای دې ونه کړي چې داسې وشي جنګ شدت پیدا کی زمونږ هیله دا ده چې دا بین الافغانی مذاکرات شروع شي او کدا بندیان خلاص نشي بین الافغانی مذاکرات نه شروع کیږي امریکا او ناتو بل افغانستان اندر سه به انتقاد په تاسو هم درلو شي تاسو په نظام باندې بد وای سي حکومت تخریب وای مونږ د نظام پلویان یو په نظام کې ټول راځو مونږ هم راځو تاسو هم راځي ټول راځو او یو حکومت د بدون له شکه مونږ د دوی ته باید وایم د دوی د معلوماتو لپاره چې ما هیڅ داسې خبره نه ده کړې چې هغه د قانون خلاف وي دا زما حق دی دا د بیان ازادي ده دا ماته افغانستان قوانین اما دغه تبلیغات دښمن ته زمینه مساعدی ښه دښمن د دوی نه په سوشل میډیا کې ډیر قوي دی هغه ماته ضرورت نه لري هغه خپل د میډیا دا تاسو چې کومې خبرې مخکې په مقدمه کې وکړلې نو دا سغوی ته ګټه ده که تاوان دی خو منصفانه خبرې وکړه چې طالب دسی وایي حکومت دسی وایي نو دا خو څوک نشي بندولی طالب یو واقعیت دی که دا ته منې کوي نه منې امریکا ور سره خبرې کوي مونږ ورته وایو چې جنگ بس شي او بین الافغانی مذاکرات دا خو طالب یو واقعیت دی داعش یو واقعیت دی داعش بیرونی پدیده ده خبرې ور سره نه کیږي او افغان طالب چې دی افغان دی خبرې ور سره کیږي بندیانو مشکل چې نن سوله له یو خاند سره دغه وجه نه پاتې شوی شپږ سوه بندیان په هغه کې مافیا قاچاقبر جنایي اخلاقي بندیان حتی بهرني اتباع دي تصویر چې دادیم خوش سي د سولې نه هیڅ شی زیګ نه ده مونږ سولې ته ضرورت لرو که د سولې قیمت هم دا شپږ سوه بندیان ورته خوشي امس حقانی ډیر لوی سړی و سره کرښه وه د حکومت که نه وه خوشي شو که خوشي نه شو اما دا باید له ولس نه پوښتنه وسي چې دا کسان خو لوی بریدونو کې لاس لري هغه نور هم درلوده یو به هم درلوده ډېر به پکې بېګناه هم و نو خو د سولې لپاره خو ته باید د یو څه تیر شي که نه او که ته وایې چې جنګ په جنګ باندې ختموم نو دا خو امکان نه لري طالب خو تا په اتلس کلو کې ختم نه کړو طالب تا ته سقوط در نه کړ نو خبره دا ده چې ته به په سوله کې تضمین نه وي دفتن له یو څه نه تیر شي او نتیجه به معلومه نه وي بیا دغه ګټه کوي چې په سوله کې لاس خبره داسې ده دا د وخت وژنه ده دا به خوشي کېږي ما وویل دا توافق له امریکا او د طالبانو ترمنځ شوی دا نور څنګه خوش شو دا په کوم اساس خوش شو ولی خوش شو تا ته ډایرکټ طالب ته جرمونه په هغه کچه نه ولکه شپږ سوه چې لري اصلا آیا موږ ډیټابیس لرو چې څومره بندیان موږ لرو زما د معلوماتو په اساس باندې خو په ټول افغانستان کې شپږ دیر زره بندیان دي په دې کې ممکن شل زره طالبان وي نور به هم وي په دې کې کیسونه به لري خو دا خو اوس موږ تر اوسه پورې هغه سیستم نه لرو کمپیوټرایز چې دا ټول په دا خو کاغذي دوسیې دي وخت به لري خو د سولې لپاره باید دا به هغه انجینران چې په لویو بریدونو کې دوی طرحه ریزي کوله لاس درلود ښه زه نه پوهېږم بدون له شکه بیروني خلک به زه نه پوهېږم چې کوم هېواد خلک دي څنګه هغوی شته نشته ده خو و یو شی چې د افغانستان خارجه وزیر ویلې هغه ورځې هغه ویلې چې زموږ متحدین موږ نه غواړي چې دا مه پرېږدئ چې دا په غټو بریدونو کې لاس لرلی دی هغه دا نه دي ویلي چې
کې خارجیان شته دي که خارجیان شته دي خو بیا خو دلته ملکونه دي خو یو ملک خو بی هغوی سره باید خبرې وشي چې ورور ستا دغه ادبر اغلی اشاره پاکستان ته ده زما یو شی چې ډېر دغه دی زه د دې کلک دغه یمه موږ باید تیر په هیر کو او نوي اوس کې ژوند وکړو په تیر کې ژوند وکړو اوس پاکستان ایران چین روس امریکا ټول غواړي چې په افغانستان کې سوله وي د دې لپاره هلې ځلې کړي دي امریکا له پاکستان نه تشکري کړې ده او ایران مخالفت نه دی کړی روس کانفرنسونه جوړ کړي دي چین کانفرنس ته حاضر وو که موږ هر خبره په پاکستان وړو هر انتقاد په امریکا کوو په ایران کوو زه فکر کوم موږ ټول مرې انتقاد کړی خو سوله ول بلې خو پر کونړ راکټي بریدونه کوری د لوی درستیز د افغانستان کورنۍ چارو وزیر د بهرنۍ چارو سرپرست وزیر د رئیس د ولسی جرګې د رئیسانو کمیټې غوښتیو هلته یې پوښتنې وکړلې او دوی ورته جوابونه ورکړه فرضاً د خارجه وزیر د افغانستان ویلي چې موږ اوس ور بند کړی دلته له پاکستان سره په کونړ کې او په دې موافقه کړې چې غونډه به جوړو خبرې به سره کوو لوی درستیز د افغانستان ویلي چې موږ یو هیات لیږلی دی چې راشي معلومات راته راکړي چې دا عملی څنګه شوي دي چا لخوا نه ولې شوي دي په څه شوي دي طالب پاکستان چې د افغان حکومت ملامتي چې دوی ابري مملي کړی دي افغان حکومت دی خو تاسو منګه یو لسکاس زخمیان شوی او شهیدان شوی خو دغه بریدونه چې کیږي دا باید په تفاهم په مذاکرات باندې حل شي ډیر مننه کوم بیرته راګرځو غزه خیل صاحب اندر صاحب تاسو په خارج کې ناستی از د افغانستان له وضعیت خبر نه یاست ولی قضاوت د غزین دلته نه کیږي مونږ په وضعیت پیګو دلته تر سره ته معلوم دي غزه خیل صاحب وایي بلې هو زه که په خارج کې یم ولیکن زه د یو ډېر لوی تېر یو پیاوړي حیث د هغه وطن ګونده د هغه د تفاهم د انسجام کمیټې لومړی مرستیال یم په بار کې موږ ټوله ورځ خپل د وطن حالات څارو موږ سیاست کوو موږ کوشش کوو چې د خپل وطن له هر څه نه باید خبر سو بیا له خپلو ملګرو سره له خپلو کمیټو سره شریکو او له راځکې څه مننه زه یو معلم یم دلته مطالعات مې ډېر ډېر کوشش کوم چې د خپل وطن لپاره لاندجنه هر رقم خدمت مې جوړه کړي وکم خو هیڅ کله به هغه څه خبرونه کوم چې غازی خپل څه په استډیو کې نن کوي زه باور لرم چې دلته د ایسای یو ویا ناس ته هم دا رقم تنقیدي خبره شاید په دولت پر نه وکړي افسوس کوم خو زه خدای دا غواړم چې دا څه وخت راځي چې زموږ ولسی جرګه د اساسي قانون کې تغییر راولي او دغه څه د یو ماده یا یو قانون کې رافات کې هر څوک چې دولت په دولت باندې بجا انتقادونه کې هغه باید محکمه ته معرفي شي اندر سیب د فتنم دغه پښتنې ته غازی خیل صاحب خپل جواب د فتن در کې ز دلته کې ایسا خبره دا بل خبره دا بل خبره یو کوم چې طالبان افغان حکومت په رسمیت پیژني ګوري د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت د نړۍ ټول وادونه بر قدرت واړې وادونه ټول په رسمیت پیژني طالبان زموږ خپل افغانان دي مونږ یو اپوزیشن د چلمو سره یو تاریخ د چلمو سره جنگي خپل افغانان دي دا به هم پر رسمیت پیژني سولې ته بلاد آمده شي اما دا خبره غلطه ده چې څوک پر رسمیت پیژني دا سولې خو دت نه کیږي نو اندر سه مخ کله دي چې نور سوالونو تراسم د جواب خپل غازی خیل صاحب د فتن در کی اول خبره دي چې د افغانستان حکومت مخ کی ویل چې دا د افغانستان د خلکو استازي توپ کی دنیا پر رسمیت پیژندل دي او دلته سفارتونه لري په نور طالبان پر رسمیت نه پیژني دا واقعیت بل مسله دا چې د افغانستان په اساسي قانون کې دوی د معلوماتو لپاره باید دوی پولیسي جرګه تغییر نه راولي لوی جرګه تغییر راولي لوی جرګه راغونډيږي د اساسي قانون لوی جرګه یعنې به دومره سخت خبرې ونه کی بل خبره دا ده چې خدا خود دوی هغه د کزه اوس دوی ته هم چې د وطن حزب د کی جی بی او تاسو د کی جی بی دغه کوي نو دا خو دغه نه ده کنه دا خو دوی نظر ده چې وایي ولی واقعیت شه ده موږ خو ایدیالستان نه یو کنه چې ارمانی خبرې کوو لکه دوی چې تلوي کلم مخکې د حزب وطن هم دغه ارمانی خبرې وي وطن هم خراب ک ملک هم خراب ک دوی د کودتا ول وجه خو موږ نن دغه حل ده کنه که دوی د مرحوم داوود خان باندې کودتا نه وکړي ولی بنن موږ په دې حالت کې په یو قانوني حکومت باندې کودتا وکړه کوي نه کړه اوس دوی ته موږ د روسانو جاسوسانو وایو وو کنه څومره خلک دوی شهیدان کړه څومره میلیونونه خلک دوی مهاجر کړل څه بیر تر ازان در سه تاسو ته جواب ورکې به نور مسائل تر اسو مننه دوی زه زړه خبرو ته نه ځم زه دومره زور نه یم چې ما په هغه وختو کې کوم غټ وظیفه درلودې زړه خبرو ته نه ځم نوې نسل ته نوې کار کړه او دوی چې ویل داوود خان یو قانوني رژیم او هغه هم دغه کولتا باندې خپل د تر زوی نه راغلی هغه مې وغیره کدا زموږ غیر قانوني هغه غیر قانوني هغه کوم قانوني دی خلکو په
په انتخاب سره نور غلای دوی اشتباه کی مطالعه به دیر وکي زه راځم دغه خبره ته زه خواهش کوم زه دلته مهرباني کوم زه دغه خبره ته راځم دغه خبره ته راځم چې د اصول په کوم قیمت ګوري دوی ویل چې اشرف غنی باید اشتباه استعفا وکړي زه حیران یم هیڅ کله به دغه دولت ته پیند کړي دوره څو زه دغه ناکام نه شي دا په مطلب دا د دښمن خبره ده دغه ورځو کې پاکستان په بيتي له دا ځکه قبي شو راکې چې دوی اشرف غنی باید لري کې بدنامه کې ګوري دوه ماشینونه یادوي ولیکن یو سرباز چې تر پکیږي هغه یاد نه کړ دوه ماشینونه درې ماشینونه ورته دي ټول عمر د افغانستان له پاکستان لاره تر خلاص هر څه ورول کیږي ورول کی نه په نن دیشان ورول کی اندر سه سول دومره قیمت لري چې ولسمشر دی لواکه تیر سي هیڅ کله نه دا یو متحد دولت دا ټول ځان ته شرایط لري د اشرف غنی بدیل زه په دغه وسینو سیاسيونو کې هیڅ نه وینم ما ته د محترم ښاغلی غازکل ته چې زه د کله کله ډېرې خبرې اورم اکثره خبرې هم تاییدوم د دې وایي دا بدیل څوک ده آیا موږ بېرته راشو شپږ نویم کلو ته دلته هغه دولت دا دولت بنیادونه جوړ کړي دي موږ ملي پولیس اردو امنیت لرو موږ وزارونه لرو موږ په هر ولایت کې پوهنتونونه لرو موږ شپږ ویشت هوایي ډګرونه لرو موږ سروالي تازه په ډېر سیستم کې موږ دېرش تلویزیونونه لرو موږ یو ډېر رسېدلې میډیا ډېرې ښه ازادي د بیان لرو موږ ډېر څه لرو دا بېرته له خاورو سره خاورې کړو اما حکومت که تغییر وکړي مشکل نشته غازی خیل صاحب فقط نظام باید وساتل سي نه دا معنا دا د حکومت خبره ده دا د حکومت خبره ده چې اشرف غنی لري سي زه د اشرف غنی بدیل وسنه وینم او دا اشرف غنی به چې دا رقم رښتیا وایي دای به په مخ کې دي دا سوله به راولي او دا خپل دوره به په ډېر څه سره ختموي ډېر خلک ولا دي فاسو چې لکه خپل هغه چې ویل غازی خیل ته ویل زمونږ دغه خاوره افاته طالبان خلاص کړه مشکلات دي هغه خلک طالبان غواړي کنه غواړي یوګي د سلطنت دي ځلنه دي اکثریت نه غواړي خو مجبور دي حتی انتخابات نه څه دی ګوتې به کی یا ته تلویزیون کله کنه نه وای د شپې هغه خوای تلیفون نه کته کی یا هغه ساحه کې تلیفون کنه کی دا مشکلات تا مگر دغه دولت مې ته دوه ماشینو بدنامه نه کو دا د ملي منافعو ته کوورو د غاشکت خبرې په ملونو دا چې ماشینو باندې مقایسه کولای شي ګوري دا وړه خبره څلور ماشینې یو قاچاقبر وړي دي یو اختلاس راغلی ده دا په دې معنا نه چې موږ دولت ټول بدنامه کړو دولت ډېر پایدار دولت ده او تاسو ویوی دي موږ تاسو به شاهدان اندر صاحب د یو قوي دولت له امریکې سره طالبانو خپل سیاسي ژمنه ماته کړې ده او کنه لکه څنګه چې دوی ژمنه کړې امریکا یو ډیر اوبد قدرت ډیر غټه واده چې هم دا اوس زموږ تاسې دولت ټول امکانات ورکی ماشینې ورکی زه تر منندویم چې دا یو نظام برته موږ جوړ کړ افغانستان بيتي یو د لاس تللې هوادو یو د اکستریمستانو هوادو او دا موږ ته یو څه سیستم چې دولت جوړ کړ زه د امریکا او زموږ له نور هغه هوادو چې موږ په هواد کې اما هغه ژمنه چې په دوه کې سوي و د امریکا او طالبانو ترمنځ راځم هیڅ کله ژمنه طالبان نه څه ماته وای طالبانو په غوښ کې چې دا تعهد نو کوي دوه کې هم ژمنه نه ماته کوي تاسو ولې چې افغان سرباز چپا حلالوي د موچی په تارې وژني خو امریکایي سربازان په طرق مر خوشې کړل امریکایي استادان په طرق مشي تیارو ته په ډېر احترام او سپین کالي او ټکړي په ډېر احترام سره خوشې کړل طالبان د خپل د امریکا او د انګلستان او د پاکستان او د سعودي عربو سربازان دي لامه خوانه بودیجه ورکول کیږي الیزه تر څه باور کوم چې په افغانستان کې یو سړی خپل فامیل نه ساتي او دا دومره لوی تحریک څوک ساتي دومره پیسې څوک دي دا ډېر غټه بودیجه په کاري اما د تاوتریخوالي زیاتوالی خپل امریکایي چارواکي وایي چې دوی دا د اندېښنې وړ ده چې طالبانو په دغه برخه کې ژمنه کړې او چې تاوتریخوالی به کمی ولې هغه څه چې موږ ګورو برعکس ده زه نه غواړم چې تکراري خبرې وکړم ما مخکې مې لیدلي طالبان هیڅکله افغانستان بښنه غواړم امریکایان هیڅکله له افغانستان نه وځي دا په دې معنا نه چې سربازان به وځي اما شرط دوله طالبانو سره شتاسې به تاوتریخوالی کموي دوی وایي چې اوس طالبانو خو کم نه کړه تاوتریخوالی دا خو به راتلونکي کې معلوم شي دغه انتخابات وروسته په نوي رژیم کې د امریکا به ډېر څه به موږ تاسو ته نور هم روښانه شي خو د طالبانو هر قدم لکه دولت شوی دی مخکم کنټرول دی وسم زربین الله تفایات لري کنټرول دی دی به ټول وخه د چې دی تکول په دغه ور کم کې نو دا واضح خبره ده خو امریکا
په عین حال کې دو مخای سیاست ډیره مننه کومندر صاحب بیرته تاسو ته راګرځو مننه غازی خیل صاحب زمیر کابلوف وای تر هغه وخته پورې چې د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ د زندانیانو موضوع نه حل شوی دا ناس یو خبرې چې د سولې په تړاو کې هیڅ ګټه نه کوي بدون شک به خلک دې چې دې ته جواب ومه د خاغلی ته باید ومه چې د مرحوم داوود خان په وخت کې چا په زمینه نشو او د ثور په کودتا کې 15 میلیونه خلک مهاجر شو 2 میلیونه شهیدان شو د افغانستان بدبختی لاغه وخت نه پیل شول اما کودتا پر ځای شاد اجازه راکړه کله چې کودتا انقلابونه کېږي درې رقم خلک ویلته یا به ځان د انقلاب سره یاري د خلکو سره یا به مهاجر کېږي یا به مړ کېږي مګر مرحوم داوود خان په وخت کې هیڅ څوک دغه نشو او دا نن چې د حکومت کوم پلانونه عملي کوي دا د مرحوم داوود خان د پلانونه دي د حکومت هیڅ پلان هیڅ دغه نه درلري خر ازو دي ته روسیا د افغانستان په کې ډیر نقش لري امریکا اوس یک تازه نه ده په دنیا کې اوس روسیا چین دا د دوی سیالان دي او خوشبختانه په افغانستان کې روسیا چین منطقه ټوله غواړي چې سوله وسیږي ځکه دا د دوی په ګټه ده داعش دوی ته خطر دی مګر طالب دوی ته خطر نه دی نو ځکه دوی غواړي خو کچیر ته افغان حکومت هم دغه خپل پالیسۍ ته ادامه ورکړي چې بندیان خوشی نه کی او ځان ډیر ټینګ کی زه فکر کوم دا اما افغان حکومت وایي چې نړیواله ټولنه او افغانان ټول طالبان په دغه برخه کې ملامت بولي او زربین باندې د دوی هر ګام څاري که بدون شک نو د حکومت خود امریکایانو ویان نه دی او نه د امریکایانو سره دوی د غوی پاستازي توپ خبرې کولې شي د امریکا استاذ خغلی خلیل زاد دی او هغه ور سره خبرې کوي او غوی تر اوسه پورې د سي جي دي دغه نه دی نړیواله ټولنه اندېښنه لري خو نړیواله ټولنه اندېښنه لري چې بین الافغاني مذاکرات باید پیل شي ولې نه دی پیل شوی د دنیا غوښتنه له حکومت نه طالبانو نه ده چې دا هغه باید پیل شي خو دنیا خو له افغان حکومت نه غوښتنه کوي او افغان حکومت جواب دی دی د ملت رایه که لږې ورکړي که ډېره که فاسد دی که نه دی دوی باید لږ نرمښت وخلي زمیر کابلوف خبره یعنی ګټه نه کوي دغه ناستې تر څو هغه مشکل حل نه شي یعنې تر څو پورې رښتیا چې وایي چې هغه مشکل حل نه شي ځکه چې ته د طالب سره مخامخ کېنې خو یو نتیجې ته نه رسېږي هماغه ناسته فکر نه کوي چې زمینه مسایل یې چې مشکل حل شي که ته نه کېنې بیا څنګه دغه مشکل خو تر څو د هغوی شرط خو دا دی او د امریکایانو سره یې توافق په دې کړی دی چې 15,000 بندیان به خلاصېږي بیا به بین الافغاني مذاکرات شروع کېږي اوس 15,000 بندیان نه دي خلاص شوي نو بین الافغاني مذاکرات هغوی نه پیلوي خدای دې وکړي چې پیل کړي ولې متاسفانه چې هغوی وایي 15,000 بندیان باید خلاص شي مونږ باید اما امریکایی چارواکی وایي چې د طالبانو دغه وروستي تاوتریخوالي زیاتوالی د حکومت پر وړاندې اندېښنې وړ ده موږ ته بدون شک هلته م څو نظریات دي کله یو رقم نظر وي کله دا تکتیکي خبرې دي ستراتیژیکي خبرې نه دي په ستراتیژیک لحاظ باندې دوی د هغوی متحدین دي او د دوحې تړون ته دواړه لوري ژمن دي طالبان هم له دوی نه غواړي چې د دوی تړون ته ژمن پاتې شي دوی هم ولې متاسفانه چې افغانانو ته پکې ډېره صدمه رسېږي دغه واقعي سولې لپاره جنګ قرباني غواړي دغې نه دوه چنده سوله قرباني غواړي باید بندیان خلاص شي بین الافغاني مذاکرات پیش مننه کوم اندر صاحب تاسو د زمیر کابلوف د وروستیو خبرو په تړاو څه وایاست چې تر هغه وخته پورې د زندانیانو موضوع د طالب او د افغان حکومت ترمنځ حل نه سي دغه ناستې او خبرې هیڅ معنا نه ورکوي او نه ګټه لري زه به په دې کې اوسه له ښاغلي غلفی صاحب سره همغږی سم روسان هم خپل مخې لري په سیمه کې او اوس غواړي چې قوت وي او قوت هم شوی ده اما دا باید هېر نه کړو چې روسان له امریکا نه څو چنده زیاته دوه مخې لري ځکه چې ما تحصیل هم کړی ده او نهه کاله مې ژوند کړی ده او د هغو د سیاستو هغه هر لحظه تغییر کوي امریکا خوښه ده مونږ اتلس کاله وروسته ولیدل لږ تغییر وکړو د روسانو کې د ستار یو شوی به قبل شي وي اما اوس هم باور نه پیږي چې تاسو په نظر باید باور و نه سي پر روسانو باندې ځکه چې د تاسو له نظر تجربه خودلی نه باور نه تجربه خودلی ده خو اوس موږ مجبور یو د افغانانو افغان حکومت او طالبان دواړه دغه څه مجبور شي او ګاونډیان د تخیل شي او دغه ټول بل افغاني لا ته ولا جوړ کی خو روسان دلته خپل اتباع لري په دې بندیانو کې چې شیان دیږي اتباع دي موږ افغانان فکر کوي چې چا کوم بل واده چې دا هغه یو خود مختار ولایت ده د روسیې اول ته شنه ډیر بندیان دي او غي کوشش کوي او غي هم خبر شي د خپل اتباع له جهان له شرم او ځان خلاص کی او دوی ځکه دلته کابلوف هدف مداد چې په دغه برخه کې چې وای ګټه نه لري طرف ده د طالبانو پلوي کوي ما نه دغه ابرقدرتونه ټول خپل ګټه ګوري د طالبانو غي مهرباني اندر سه ماما یو ډرامه جوړ کړي و غوښتل bale د طالبانو کوم ناس چې په مسکو کې اوسه هغه ډرامه و
روسان خپل ګټه ګوري، روسان غواړي چې خپل ځانو کې ابا قدرت وکړي، او په نړۍ کې چې امریکا هر ځای کوم دولت یوازې مداخله کوي څه باید وسی وخت پای ته رسیږي، څه باید وسی چې بین الافغاني خبرو ته ولاړ سه اوربند رامنځته سي. ما مخکې مې لیدلي چې افغان حکومت ډېر څه په لاس کې لري چې هغه خپلو مخورو افغانانو بې طرف افغانانو ته مخکې کړي ولس ته، او یو داسې اجماع چې تاسو اجماع ورته یو خو زه یو جرګه کې یو ناسته راوغواړي چې په هغه کې د هر ولایت مخاور خلکی او ما ویلی درس شپیتو لسوالی دی درس شپیتو نفره لسوالو او دیر منو نکم جوانده و سیم درسه لدوینه دی باید مشوره وقتی غازی خیل سیب نتاسو نمانه ندران اولدون که تاوده باسو نپرامدیزه سر ترسیگی دخوای پامان لالی دلمو مننه.